درانو کتونکو د ایزټ پریزنس د طرف نه تاسو ته سلامونه او ستړی مشي. په پښتو فلمونو کې لاجواب او لازوال کردار ادا کوونکي او په خپل فن کې یکتا اداکار خدای بهر بدر منیر دولسمه کلیزه په یولسم اکتوبر 2006 کال په مردان پریس کلب کې د آل پاکستان بدر منیر فیډریشن د سولې د لاندې په ښه عقیدت او احترام سره وشو چې پکې فلمي هنرمندان او د وطن د نورو صوبو نه راغلي مختلف مکاتبې فکر او د بدر منیر پرستارانو پکې ګڼ شرکت و. د پروګرام باقاعده آغاز د کلام پاک تلاوت اکبر هوتی وکړو او د نظامت چارې هم ترلاسه کړې. راغلي میلمنو کې فلمی اداکاران جمیل بابر، امان، عشرت عباس او د بدر منیر زوی سید منیر د خدای بخښلي بدر منیر فلمی خدماتو باندې تفصیلي او د مینې پیروانې وکړې. د دې نه علاوه پښتو شاعران سردار غمجن، مهر اندیش، نرگس ادا او آیاس حسرت د شعر په ژبه کې پروګرام ته ښکلا وبښله. د پروګرام په اخره کې د آل پاکستان بدر منیر فیډریشن صوبایي صدر حاجی ابراهیم بدر او چیف ارګنایزر جاوید یوسفزی د میلمنو ډېر په درناوي سره د زړه د کومې نه شکریا ادا کړه. جاوید یوسفزی دا هم وویل چې دا زموږ دپاره د فخر او د خوشحالۍ خبره ده چې په یو وخت د بدر منیر دولسمه کلیزه په مردان او پېښور کې وشوه او انشاءالله روان وخت کې به د خدای بخښلي بدر منیر کلیزه په څلورو صوبو کې به کېږي او زموږ فیډریشن